سرچینه ده د تنویر زما په ذات کې سرچینه ده د تنویر زما په ذات کې خدای دې مړ نه کړي ضمیر زما په ذات کې خدای دې مړ نه کړي ضمیر زما په ذات کې سرچینه ده ته چې شوې خپل حسن ته حیران په آینه کې ما ته اندازه وکړه د ځان زه لکه نظر در پسې ورک شوم په امکان کې ته لکه جوهر راته پنهان په آینه کې زلفې د سنبل سترګې نرګس شونډې ګلاب ګلاب تا ته بفت ښکاري ګلستان په آینه کې او درده چې د چا سیرې ګریوان ورته وریاد شو لا یې خپل ویښته کړل پریشان په آینه کې هره شپه رانه د ورځې حساب غواړي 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 یو انکر دی بل منکر زما په ذات کې یو انکر دی بل منکر زما په ذات کې خدای دې مړ نه کړي ضمیر زما په ذات کې د یقین او رجا رومانیت او د ژوند د حقیقتونو سره نږدې د لفظونو جادوګرۍ پروفیسر رحمت الله در د جنوبي سیمو نه تر ملکنډ او تر کندهاره خور کړ هغه اردو خوړله او پښتو یې ګټله د پښتو مورنۍ ژبې او د اردو ژبې د استاذ په حیثیت د هغه سره د لفظونو یوه لویه پانګه وه د نوکرۍ په ټول وخت کې د هند نیمې وچې ټول ستر کلاسیک لیکوالان هغه ولوستل او ویې ښودل بیا د مروتو سوچه پښتو او ځانګړې لهجې مخصوصو الفاظو ځایانه داسې د خپل غزل په قالب کې وکړه چې د مروتو ولسي ادبي ذوق لرونکو هم معیاري غزل سره اشنایي ومونده د لوستي او پوهاند پروفیسر رحمت الله در په واسطه څه برخه د آفاقي موضوعاتو لرې پرتو کلیوالو او قبایلي لیکوالانو ته هم ورسېده پروفیسر رحمت الله در په خپل شاعرۍ کې د حسن رومان نازکو خیالاتو رنګینو تشبیهاتو او په زړه پورې موضوعاتو سره د چاپېرچل ژوندۍ عکاسي او طبقاتي تقسیم په ضد سنجیده بیانیه خپره کړه هغه تل د سمراجي نظریاتو په ضد ولاړ دی سر په اوږو بار دی خو څوک غږ نه کوي هر سړی ویزار دی خو څوک غږ نه کوي ظلم به نور زیات شي که چپ پاتې شول غږ ورته پکار دی خو څوک غږ نه کوي سلط یا کسان دي چې مزې کوي نورو لس که خوار دی خو څوک غږ نه کوي او ښه ورته معلوم دی چې دښمن دی څوک بل نه دی زردار دی خو څوک غږ نه کوي وایي چې شاعر د ولس ژبه وي درد دی بل افګار دی خو څوک غږ نه کوي لا مې کړي اراده دا ګناه نه وي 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 چې لګیا شي څوک په ویر زما په ذات کې چې لګیا شي څوک په ویر زما په ذات کې خدای دې مړ نه کړي ضمیر زما په ذات کې خدای دې مړ نه کړي ضمیر زما په ذات کې د پروفیسر رحمت الله درد شاعري د 5 کتابونو په بڼه کې خپره شوې چې پکې درد غزل وفا هغه سترګې چې ژغېږي او نون نه تر نون پورې شامل دي پروفیسر درد شاعري د معاشرې لپاره آینه ګڼي او دغه آینه یې ولس ته مخامخ نیولي دغه شاعري نه یوازې د یو شخص د زړه غږ دی
ورسره د لوستونکي د زړه پټ رومانوي احساسات د محبت جذبو راپارولو او وجداني کیفیتونو ویښولو او په انسان د محبت د رنګونو خورولو سرچینه ده. درون چې دومره بار یې د کمسو نشي، ماته چې ملاګانې د جلکو نشي. یا بستا کوڅې ته یا سهرات ته ځي، بل چرته ګزران د لیونو نشي. خپل اوږده باڼه دې په مزه زمبا، خپل اوږده باڼه دې په مزه زمبا، خښې دې لشې په اننګو نشي. ستا د خونکارۍ کیسه کوم ورته، ستا د خونکارۍ کیسه کوم ورته، غواړم رقیبان چې در نږدو نشي. او سر مې د سر وخوري په سر څه کوم، سر مې د سر وخوري په سر څه کوم، درد محبت چې بې پښتو نشي. خپل اوږده باڼه دې په مزه زمبا، خښې دې لشې په اننګو نشي. انا پدام کې گیر کړم نه نفس، انا پدام کې گیر کړم نه نفس. زما زړه دې زما زړه دې زما پیر زما فزات کې، زما زړه دې زما پیر زما فزات کې. خدای دې مړ نه کی ضمیر زما فزات کې، د پروفیسر رحمت الله درد لور نادیه درد د خپل پلار قلم په ګوتو کړی او د درد په شاعرۍ کې ځای په ځای د هغه د ځواني مرګ زوی احسان د مرګ ساندې موجودې دي. پروفیسر رحمت الله درد په کال 1940 کې د لکي مروت په مستخیلو کې پیدا شو. روزګار یې د اردو ژبې استازي و او په کال 2014 په 11 اګست په حق ورسېد. ناست وي په محفل کې خو تنها لګي، پته د مین سړي صفا لګي. دا واړه اجاز دی د سرو شونډو دی، تکه دروغ وایي هم رښتیا لګي. نه غواړي د زړه علاج مې نه غواړي، وایه ګنې څه د مسیحا لګي. زه چې د چا بل ښکلي صفت کوم، زه چې د چا بل ښکلي صفت کوم، خدای خبر چې ولې بد پتا لګي. ناز او په ستم کې فرق آسان نه دی، ښکلي ځکه موږ ته بې وفا لګي. غشي چې کاږه وي هدف نه لګي، غشي چې کاږه وي هدف نه لګي. ستا باڼه کاږه دي خو رسا لګي. وې خندل مسکی شوه، رو یې وویل درد به مې په ټنډه خامخا لګي. غشي چې کاږه وي هدف نه لګي، ستا باڼه کاږه دي خو رسا لګي. چې نه تخت او نه تاج ته هوسېږمه، چې نه تخت او نه تاج ته هوسېږمه. چې نه تخت او نه تاج ته هوسېږمه، چې نه تخت او نه تاج ته هوسېږمه. درد اوسي درد اوسي یو فقیر زما په ذات کې، درد اوسي یو فقیر زما په ذات کې. خدای دې مړ نه کی ضمیر زما په ذات کې، خدای دې مړ نه کی ضمیر زما په ذات کې. هی سرچینه ده د تنویر زما په ذات کې، خدای دې مړ نه کی ضمیر زما په ذات کې، خدای دې مړ نه کی ضمیر زما په ذات کې.